ولان څخه کډیر غریب سړی د چوکیدار د دغه تصویرم کې واه دو سبق نن سره د کوپ پښتو زکوایس حکومت پاکستان طرف از مشتری یو مدد هم نه سلامونه او نیکی هیلې له ځانګړي مرکز سرز عبدالجبار جگزی یم تاسو وینئ چې د خړ خړ دیوالونو دا ساحه هم ځای نه دی بلکې دا په صوبه بلوچستان ضلع لورلای کې د غزغی کیمپ په نامه یو مشهوره کیمپ دی په لورلای کې افغان کډوال په درېو ځای باندې تقسیم کړی دی چې کټوی کیمپ ژکاریز کیمپ او غزغی کیمپ دې کیمپو کې نن موږ راغلي وو د دوی د زندګۍ مبارکې موږ ارزین کوو چې د دوی دلته څه مشکلات لري دلته چې موږ وګورو خو په نه دلته روډ شته نه دلې هسپتال شته او مکتبونه شته خو مکتبونه کې هغه معیاري مکتبونه نه دي موږ به ورسو له دوی له ځوانانو سره به خبرې وکړو له دوی له سپین ږیرو سره به خبرې وکړو له دوی نه ماشومانو سره به وغږېږو چې دوی دلته څه مشکلات لري او بیا به موږ د دوی مکتب ته ورسو راځي له موږ د مرکې تر پایه پاتې شي دلیل چې موږ راغلو او موږ ولیدل چې ستاسې کوم د هسپتالونه دي هغه دلیل ستاسو له ځایي خلکو له طرفه دا ویل کېږي چې تا له تېره دوه کاله څخه بند دي نو ستاسې کوم د صحت یا هسپتال یا د ډاکټر چې کوم ضرورت دی هغه تاسې له کومې خوا پرکواستئ او تاسې لورلای چې کوم سرکاري هسپیټل دی هلته ځاستئ او که یا ستاسې تلې د انجوز له طرفه یو ډاکټر یا یو داسې کلینیک سینټر لره اوس یو مکتب پر مخ بند مخکې خو هسپتال و ډاکټران به راتلل دواوې هر څه بیا یو وخت داسې وخت رالی چې خالي ډاکټرانو لو دواوې بیرته خلکو په خپلو شخصي پیسو اخیستل اوس هغه ډاکټران هم ختم شول یو شی هم نشته د مو کوم د صحت حسابونه چې دي هغه بالکل په ټپه سره ولاړ دي له هغو څخه انشار خپل لاس اخیستی ده پوځیانه دلته موږ د ډېری بیماریانو سره د اوبو د نیستیانو سره د ډاکټرانو د بیغوریانو سره د دیو سره موږ مخامخ یو دلته پراتو یو د یو ملک یوې موسسې موږ ته د یوې روپۍ ته ګټه نه ده کړې نه ډاکټر شته نه ورځیانه دواخانه شته نه بل شی یو شی هم نشته دلی ورځیانه موږ دلته پراتو یو په دا کیم کې ورځیانه هسپتالونه مو خراب شول خو د کورونا واکسین په دکې بخوایي چې دلته خوار ډاکټر نه وي دا مسلمانان دي ورو بازار ته ځغلي ورو ځغلي تمام ورو بل کار لري نه بيد وایي ما شوه بيد ډاکټر ما شوه بل یو شی نست هسپتال هم نست هسپتال را ختم شو کم فند چې د نسیار و هغه ختم شو اوس هسپتال را ختم کړي دغه وی نه لوي د خلکو و نه لوي د ځکاري د کلی خلکو و نه لوي ذاتي وسالت یو کور پکښې د دغه امانت دیوالونه ولاړ دوی کیمرې پکې ولاړ دي بل یو شی هم نست دغه به صاحب د ګټونه ځنې وکړه نور سامانونه ځنې وړ ګډران ځنې وړ دته یو شی هم نست مقصد د هسپتال خو وای خو په سره له موجودګۍ د هسپتال هغه څه نه کېدل چې خلکو ضرورت و مطلب یو پیشنټ به وو ته هلته به ورتلی د هغه دپاره صرف یو بوتل یو شربت یو سیرپ مقرر و د پیشنټ مطلب دا نه دی چې سړی یو پیشنټ ورغی هغه ته به سړی یو سیرپ ورکوي کېدای شي پیشنټ ډېر سیریس وي د هغه ته به ډېر دوایي پکار وي ډېر میډیسن پکار وي نو هغه هلته هم رسېدګي نه کېده خیر هغه کیسه خو اوس ختمه شوله اوس خو دلته بالکل هسپتال شته نه صحت له حوالې سره دا بالکل شته نه ختم شوي هسپتال و هسپتال فعاله و د خوار غریبان خلک ورتللو مقصد ډاکټر کو بازار ډاکټر اوس قدرت پرې نه لرل دلی کوم مجبوریت چې و هغه فعاله کېدو که ټېسټونه و که نوره دوایي وله مقصد غریبانو لپاره هسپتال ډېر ښه و مقصد کاري باندې جوړ و اوس دا ټیم هسپتال نشته هغه خواران خلک چې دي هغه مجبوره دي که دی روزانه کوي که د بل مزدوري کوي که بیمار ورپېښ شو دی مجبوره ده د بله برپۍ اخلي خدای به خپل مجبوریت ترسره کوي ډاکټر ته بیبیایي ستاسو ډېر استادان او ډېر شاګردان دا شکایت لري چې د حکومت پاکستان له طرفه ستاسو کم افغانۍ کریکولم سوی دا چینج کړی دی نو له دې کریکولم سره ستاسو په ایجوکیشن سیستم یا ستاسو په تعلیمي نظام باندې څه اثر لري زما نوم حاجي محمد اکرم د 19 نمبر ښوونځي د غزګي منارې د کیمپ سرمعلم یم زما تقریبا د معلمۍ دلته شل کاله یا اتلس کاله کېږي او تقریبا څلور پنځه کاله کېږي دلته د سکول سرمعلم یم موږ مشکلات اول د دې دي چې زموږ خو دغه نصاب په باب تا پوښتنه وکوله دغه نصاب چې د
زموشته مشکل خو دا چې اول د دې مشکل په افغانستان کې مشته کچیر دلته په دا ماجر هر څوک چې دلته پراته دي په کمپو کې دلته پاتې سي یا د پاکستان باشنده و سی یا د پاکستان ودی ته طبیعت ورکی بیا خدای زموږ په ګټه ده او کچیر دا بیرته افغانستان ته ځي نو دلته هغه تعلیم افغانستان کې په اردو او په دغه باندې په انګلیش باندې انګلیش لا بیا هم تر اندازې پورې دورې دغه استفاده نه کولای شي خو له اردو څخه استفاده نه شي کولای ځکه د افغانستان مورن یا رسمي ژبې دوی هغه یوه پښتو ده او یوه دري ده نو په دې خاطر باندې څه ناڅه مشکلات بیا هم له موږ سره شته ځکه یو داسې زموږ استادان کم تعداد په دغه باندې په اردو او په انګلیسي باندې دی په هیجی خو زیاتره په دې باندې نه پیږي چې هغه اردو زده وي او یا دغه په ځان دغه د انګلیسي زده ده نو دغه مشکل لري خو بیا دا یو کال کېږي چې زموږ د لی د افغاني ښوونځیو کریکولم چینج شوی دی و اردو ته اوښتی دی نو موږ په دې کې خو ډېر مشکلات دي اگر چې خپل یونیسیار خپل سازمان مینال دی دا حق و ماشوم ته ورکړی دی چې ماشوم ته باید په مورنۍ ژبه باندې تعلیم ورکول سي نو بدبختانه هغه حق دی اوس په خپل دنیا کې چې د پښتو پر ژبه اردو و انګلیش ویل کېږي انګلیش خو مخکې هم ویل کېدی دغه د اردو نصاب چلول د ښوونکي د یو ټیچر د پاره چې هغه په کلونو کلونو باندې افغانۍ نصاب یا پښتو نصاب چلولی وي دا به وروسته چې یو دم هغه یو نصاب بدلیږي دا به د یو ټیچر د پاره ډیر ګران کار وي چې دی هم په خپله د یو ټریننګ له لارې چې دی زبان زده کوي او دی خپل شاګردان یا سټوډنټ ته دغه سبجیکټ په باره کې په اردو کې په معلومات ورکوي دا د ښوونکو د پاره د ټیچرانو د پاره دا ډیر سخت کار ده او دا به کلونه کلونه په بر کې نیسي دا په یو وخت کې کېدای نیسي او دا به ډیر ټایم اخلي د ډیر ټایم بعد کې به په دې باندې کدوی وتوانېدل چې د خپل سټوډنټ له سره په دې نمونه باندې جوړ کړي خو یو دم دا د ټریننګ په حواله باندې دوی نسي کولای چې دوی یو زبان زده کړي ځکه چې د ټریننګ اصول او مقررات هم دغه دي چې ته په ټریننګ باندې ته یو ټیچر دې ته جوړولای شي چې هغه ته د تدریس د درس ورکولو هغه اصول او طریقې میتود وروښایي بدلته ته نسی کولای چې د زبان باندې یو دم ډیر ژر د پدې باندې پوکي چې د هم زبان زده کی او هم د دغه میتودونو یو دغه په اړه کې معلومات ورکړي نو دلته د ټریننګ اصلي مقصد او مرام هم دغه ده چې ته باید ته د تدریس اصول او طریقې بیان کړي نه زبز د کول نو د سبق نن سره د کوپښتو زکوې انوم عبدالرحیم دی دا کټوی کمپ یو دیش نمبر 15 کې معلم يم دینی خوانه دا خپل شاګردان ته په هر ټولګي کې شایم از ما مضمون دینی شونه ده مورنۍ ژبه کې په یو میاشت کې یو شی زده کی بیا په اردو کې بیا نو پښپښ میاشت کې یو شی په زور زده کیږي دا غي مشکلات شته از موږ کښنیان ته ډیر مشکلات دي خصوصا زه خپل سپینګر سلام دې بعد ته د اردو لهجه څنګه زده کم څنګه سبق ورکم لیکن تر یو اندازه پورې کوشش کوو بیا هم کچیره دغه وو مجبوری وو که مجبوری نه وو مشتبه د خپل ژبه باندې کتابونه راسي افغانستان نصاب راځي موږ مهاجر یو د افغانستان خلک یو کوم اردو سبق سیوس موږ ته درم نشو سوي دی دا موږ دلته پاید کوي چې ووسو یا لدې بعد ووسو یا به ووسو خو سی افغانستان ته لاړ سو یا خپل وطن ته ولر دمشت پیدا نه کی ولې غلطه ټوله پښتو د یا اردو درې نه صرف موږ اردو نصاب سره نه ولر دي ځکه موږ خپل تعلیم په افغانسي افغان نصاب کې کړی دي پښتو کې هم کړی تر اوسه بالکل اردو سره موږ نه ولر دي بالکل لاستم نه دي عمل کړی نه ویل دي اوس اردو نصاب باندې موږ خبرې نه دي کړی نن تدریس کړی نو درس ویل دي تر اوسه خپل لیست کم مکتب دی لدستی ستونه مطمئنه سیستال کاندلې خوشاله دي نه دي خوشاله ورزي پر ټیم مکتب خلاصيږي پر ټیم باندې څنګه مکتب خو به اوس داس دوه سړی وایسي بيخي یو بيصدم دوه نستر
خالی هغه کشنیان خلک دی لپاره لګی سکورم خو ګنځي پام نور سی ما خپل ورور ده اوس تقریبا په ون سیم کې ګپ ده کې موږ یو ورځ ورته سي چرګ ولیکو چرګ نه سم لیکلی چرګ بدرته ولیک چرګ نه سم لیکلی چرګ بدرته ولیک نو مطلب تاسو یعنی تر دا غاده پوری موږ تعلیم دا ول موږ دا نه ګرمو وسم سال خامہ خامہ سي دی کې موږ خپلوم پړیو ځکه دې موږ مشران سي دی دلته راځي په اډه کې 15 منټه کینی ول سکول د نور دی ول خپل تعلیم د غسخ نظارت نه کوي همدار کوم سي هم هیڅ نه کوي بس خالی راځي ورور بس دلته خالی ک چار څورته ولي کلاغه منی نور دی یو څه نظارت هم نه لسم پکړی دی نه دی استاد له درس کړی لای وسخه هم نه کړ دلته کلام موږ راغلو لده دل زای خو سر سي موږ پښتني وکړل ا دې دا ویل چې کوم ماج کارډونه مشر د پاکستان حکومت له طرفه یا یو ان طرف له خوره کول سوي دي مول ډیر ستون سر مخامخ یو ا تا کې دا ماج کارډو باندې موږ له بلوچستان بهر بل سوبیت سفر کوي سو نه موږ یو رښتون تکلای سو او نه موږ سکه ماشمان دي هغه په یو مکتب کې داخله وای سو مریض نسب ولای او ملتان ته نسب ولای او کټ ته نسب ولای وی وی خواته هم نسب ولای مریض په غاړه کې ولیدل هغه 15 ورځې شپږ مورد او پات سي دا مشکل مړ لرو اج پیسې لرو قدرت زیات خلک لري واشته نسیتلای شناخته کارت نسته مریض نسب ولای او مسافر نسب کولای کاروبار نسب کولای خاطر نس خلاص ولای دلته الکانو سکولان ویلې دي هر جې ویلې ماجر کار چې ور سره هغه تر لسم تر دو لسم پورې ورې سي کې هغه یو جېم نه مني نه یو جې چلي کې نه مني وای شنخته کار او شنخته کار ته نسن ټول ماجر کار ته نه دي په ماجر کار باندې مطلب خلک ډیر ضرورت لري د حج ناری وې په کې دای خلک ډیر ډیر شوکیان وي واس په لري قدرت په لري جيب هغه نس کولی زه خپل دا خبر نه کوم بلکې مال خلکو اوریدلې دي مال ټولو خلکو اوریدلې دي تر کوټه سر سړی دي په کوټه کې په وټل کې دای په ماجر کارت باندې سپنه ور کوي هلکه دا کوم ماجر کارت چې د ريجستر ده د ان ريجستر نه ده ريجستر مطلب دا د پټول پاکستان کې چلی دي د ريجستر مطلب دا د تاسو ډیټا پرته د ريجستر ان ريجستر هغه شی ده چې هغه دوه نمبر کچیر د ريجستر وی واکی وی حقیقت لري نو بیا داخل کو تسلیت ور په بازار کې دی ور کې په مسافرخانه کې دی ور کې په لارې باندې چې دوی جیت وا کې چې دی ار جی ودرې چې دی کم ريجستر کار ورسکارا کې دی نه مني کچه ته دی منلو ور نه بیا نو کوڅه لکه تا لاور ته ملتان ته په دوه کوم کاټو شي دی نشار دی نه هغه کاټونه چې افغانستان او پاکستان ورکړي په دوه باندې سیاغه قانوني کارونه دي د بینن ملل لزرې لاندې په دوه باندې دوی تک نشي کولای یوې خوات هر ځای چې دی جی الته دوی کته کیږي بغیر له لورلای تر کوټه پوری دوی تک کولای شي لا هغه خوات دوی تک نشي کولای کمو جو ګورو د وبوستون ز پټوله جنوبي پښتونخوا کې را روانه ده په دالورلای کې چې کوم د افغان کډوالو درې کمپونه دی اکه جکاریس کمپ ته کې کټوي کمپ ته کې غزګي کمپ ته آی له تاسو سره د حکومت پاکستان له طرفه لا یو انجوز له خاصه له تاسو څه مل سوې د وبو په والله وبو مسله چې د مهاجرینو ده یو غړپ وبو د ټوله کټوي چې د 10000 کور ده یو غړپ وبو نستا دغه خلک کنر دي که خځې دي که کوشنیان دي چې له تعلیمه پاته دي هغه د 3 کیلومتره دوی جی له هغه ځای پر اړه یې کراوی او بل څه دا دغه خلک له کولو څخه کوشنیان پاته دي د دوی اوبو په ذریعہ باندې چې دوی خوران روان دي پلار ورور مشر یا په ایران کې یا په بل ځای کې مزدوري خواري کوي دوی درس او تعلیم ته خلاص نه دي په دغه ذریعہ دوی روان شوی دي هغه وبوته بل ورځ چې وګوري اچر شي وي یا تاریا کی وي یا روینی وي یا غل په وجه دي چې په وجه دي نستی له وبو سره دا چې موږ ډیر تکلیف یو ډیر زحمت یو دا چې په لاس په موږ واده دبا وبخلو هغه هم نه پیدا کیږي یو بو ډیر زیات مشکلات او کوم څه د دې کم خلک دي خواران مسکینان خلک دي دغه د هسپتالم ضرورت ته هسپتال نسته کې مقصد داس خاص توجه هم نه ورکی هسپتال ته موږ وایو چې د هسپتال پالیسي او د بورډر غټ مشکلات دي د بوخه دغه وسی خواران غریبان خلک دي
ساتلی تر ماشام خواری مزدوری که بعد لغزی راستی بیادی و بوب شورکیلی و بوب زیاد مشت دادی و بوب زیاد مشکلات لرو مقصد نور کم لغزی دا غدی مشت تکلیف نور زیاد دونه نست مشت لو بوب سر دیر مشکلات لرو کم سیدا مجوای زیاد مشت دا اسپتال دی کم تا پالسی او دا اسپتال تا مقصد سی دکتر راستی دواین راستی دا طول ماجر خلق دی غریب خلق دی مقصد مشت زیاد زیاد دا دو مشکلات یا مشت لو بوب سر دیر تکلیف دا کم بل در اسپتال پوچه بانی داخ خلق واران در اسپتال پوچه بانی میدیر دغه مجبوره دی مقصد داد و کار مشت باید دیر پدغه سر پالسی لکه یاودی و بو مشکلات یاود در اسپتال مشکلات پداسی مشکل حالات که چین ریوال و با کرونا ویروس پنامه مشهور ده چی پدی حالاتی که تاست لحکومت پاکستان لطرپا یا لینجوز لطرپا لطاست رسا مدد سویده او بل خواته چی دادی پتول نالی که دادی ویروس پا خلاب ویکسین ولا گول کیجی آیا تاست لحکومت پاکستان لطرپا یا لینجوز لطرپا تاست چوک را غلی ده چی تاست ویکسین در لگولی وی یا ستاسی رجیستریشن سوی مقصد داشت تک تک خال خال خالو تا دی تک تک خوش هو لر لر روس. آقای مخلوق توسط. اگر داری با نمیشکنن دا مجار کارتونی ور کردی و آقای تا باز باز تام چول تنه در آگل. یو خال خال تراله پر. سلو کی یو پینزو تا کراغلی. سلو کی پینزو تا کراغلی و بالا نی در آگل. مطمئن دار تول کلی کی بال تا مطمئن تقریبا پینزو شکایت کور پراتی درون نپرد سلور نپرد تر اغلی بعد نور تنه در آمد. اما اکمال پاکستان تر با بدن کرونا که لطیس رسم مدت هست. خدا گم مدتی بود بل سه مدت است. داغ چه بود؟ پاکستان تر با داغ خود این جزء تر با لطیس. اکمال پاکستان تر با مشتری مدت هم ندست. یا ندست. نه دکر. کرونا دلی است اثر دخلاسو پمر بندی اثر کرده دی دگرانی دوچسا. نو گرانی اصلا زیاد دا اثر دخلاسو. وس مثلا کدای کشمش که کشمش ماکه کیلو با دوانیم سو درس او وس کیلو با شپار سو پنزنیم سو رپیده آرشه مثلا کچا اول که کسبزی که کداست نورشان که آرشه بود پرپی بندی گران سویده نو پمر باید داغ زیاد توپ سویده دا گرانی داده وس وربا دلیل دیر دی خاله دن مزدوری بندی وس واتا سو رپی مزدوری دا پیدا میان داغ کم مخصوصی دی مسئولیت داده سبزی و داشان دانه بندی پرکیجه تاسو څه کم د یو ان له طرفه چې کم سکولان یا مکتبونه درکول سوي دي آیا په دې مکتبو کې چې کم شاګردانو کتابونه ضرورت دي کمپیوټر لیب یا لیبرټری لیب کلاسز دا له تاسو سره فردي که په دې کې تاسو مشکلات لراستی لګیا یو سار راسو تر ماښامه لګیا یو انشاءالله تعالی درس په صحیح ډول سره په مستقیم ډول سره روان دی انشاءالله موږ راځو مور پلار په زور نه لازم موږ په ډیره لازم موږ سبق زده دا دی چې شپږ نیم سوه نجونې دي پنځه نیم سوه هلکان دي نو ماشاءالله ډېر ښه درس روان دی نوم نظیف الله دی د صوبه بلوچستان لورلایي ضلع د زرکاریس کیمپ اوسیدونکی یم د یو ان سی آر او همدارنګه د یو ان سی آر د پارټنر سوسایټي د موسسې سره د افغان مهاجرینو وزرکاریز کیمپ کې د کمپیوټر د استاز یا کمپیوټر ټیچر په حیث باندې کار کوم تقریبا اوولس کاله کیږي چې یعنی د افغان مهاجرینو د بچیانو د روزنې لپاره د خدمت دنده ترسره کوم او فی الحال تقریبا د پنځه شپږ کاله راهیسې په همدغه کمپیوټر لیب کې د افغان مهاجرینو بچیانو ته د کمپیوټر زده کړې ورښیو زموږ دغه کوم پروګرام چې دی اصلی کم معلم ملاتړ چې دی هغه یعنی یونیسیار معلم مرسته باندې یعنی د سوسایټي سره چې کوم مرسته کوي د یونیسیار په مرسته باندې موږ دلته د خپل ښوونې او روزنې دنده مخته بیایو دغه کوم کمپیوټر لیب چې جوړ شوی دی په دې کې تقریبا موږ اوس سیسټمونه لرو د کمپیوټر زده کړې تقریبا موږ د پنځم ټولګي څخه نیولې تر دولسم ټولګي پورې زده کوونکو ته د کمپیوټر زده کړې وښیو هغه کوم پروګرامونه هغه د کلاس په اغیبیلیټي او توانایي پورې تعلق لري یعنی وس پنځم شپږم اووم اتم زده کوونکو ته یو ډول پروګرامونه ورشيو هغه زده کوونکي چې د نهم لسم یو لسم دولسم زده کوونکي هغه ته مثال څه اضافه شیان ورشيو خو مکمل کم سلیبس دی چې هغه موږ ته د سوسایټي موسسې لخوا یا د یونیسیار لخوا راکړل شوی دی هغه سلیبس کې زموږ سره یعنی تقریبا ډی آی ټی او ای ډی آی ټی مکمل کورسونه شته چې په هغه کې مثال کمپیوټر انټروډکشن دی هغه څخه وروسته ایم ایس افیس دی د غاډول ګرافکس دی
هاردویر او ټربل شوټینګ دی انټرنیټ یوزینګ دی دا ټول مکمل شان موږ دوی ته ورشيو یونیسیار تر انډر لاندې کوم دغه انجوز کار کوي د سوسایټي په نامه باندې هغه دلته کتابونه رسوي پر وخت باندې کارتاسیار رسوي پر وخت باندې اندي هغه د شاګردانو لپاره کوم لازم مواد هغه پر ټایم باندې رسوي دلته ریسورس روم موجود ده په دې شوونځي کې اندي د درسي مواد موجود دي د غستا کمپیوټر لیب موجود ده چې په هغه کې هم تر اوسه پورې نه د کمپیوټر لارې نه د شمسي یا د سولر کوم سیستم چې لګولی دی د هغه لپاره کوم مشکل دلته نشته د سکول د وتاکو موږ کوم بوت لرو ځکه چې موږ سکول په دوه شپته کې ده یو موږ د سکولو د کوم بوت له وجې څخه چې هغه دغه د کلاسو د کوم بوت له وجې څخه چې هغه وتاکونه کم دي نو موږ په دوه شپته باندې کړی ده د دغه لپاره هم چې موږ د تقریبا د څلورو وتاکو لپاره خو د نن موږ ضرورت لرو چې موږ شاګردان مقصد په تعداد زیات او غذایي ژنه او دوم مشکل زموږ دغه نسته د اوبو سیستم هم خراب دی دغه دوه میاشتې کېږي زموږ ګر سره د جون او جولای د جون شروع شوی ده چې زموږ د اوبو له مشکل سره مخامخ یو بیا هم هغه کې موږ وروسته خبر ورکړی ده خو تر اوسه پورې هغو کوم اقدام نه ده کړی چې هغه زموږ مشکل حل کړي دلته زه راغلی ولم ما تاسو ته د کټوی کیمپ د ښکاره کوي د جلکاریز کیمپ د ښکاره کوي د غزغی کیمپ د ښکاره کوي په دې کیمپو کې که د اوبو راواخلو که تعلیم راواخلو که د سیحت راواخلو د دې ټولې زیاتې ستونزې دلته دي په دغه افغان کډوالو په کیمپو کې تر ګورو زیاتې ستونزې د دوی د اوبو ستونزه ده د دوی د ماجر کارډ ستونزه ده د دوی د سیحت ستونزه ده که موږ وګورو د دوی له معلمانو سره چې موږ کله خبره وکړه دوی ویلی چې زموږ له تېره دوه کاله چې زموږ سکم کیریکولم دی یا زموږ تعلیمي نصاب چې دی دا له حکومت پاکستان له طرفه زموږ راچینج کړی دی چې مخکې به موږ ته کوچنیانو ته په پښتو او په دري باندې سبق ویلی خو اوس له تېره دوه کاله راهیسې زموږ کوچنیانو ته زموږ سکم تعلیمي کیریکولم وی یا نصاب وی هغه یې په اردو کړی دی سیدا خالص زموږ د ماشومانو نه بلکې زموږ د خاص کار زموږ د استادان لپاره ډیره غټه ستونزه ده او استادان دا شکایت لري چې موږ به یار په خپل اردو زده کوو او بیا به شاګردان ته اردو ور زده کوو دا ډیره غټه ستونزه ده وای او بلکې موږ د سیاست خبرو کوو د دې ځای خلک وای چې له تیره دوه کال راځي چې کوم د یونیسار له طرفه یا له یون له طرفه چې کوم هسپتالونه یا میډیکل مشترکل سوی وای هغه بند کړی دی نو دا د دې کمی زندگی کمی مسئله دا خالی پا دی که ندی بلکه دا سکم افغان کردوال سی پا بلوچستان کی یا پاکستان کی چیری هم کم پونه دی دا دی طول مسئله دا غم مسئله دی تر بل پروگرام پر ما ترا که اجازه